السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. د قاری شوی مسلې ته پوس کړی دی چې یو تند قرآن صحیح سو ته یاد ده نو کدی کور لزان لزنانو له امامتي کولی شي که نشي کولی. دا مسله چې اگر د علماو منځ کې موجوده علماو منځ کې اختلافي مسله جوړه کړې ده، خو صحیح روایت دی کې موجود دی چې داسې ماشوم دا کور کې زنانو له امامتي کولی شي. لکه په دې کې صحیح بخاری کې روایت ده عمرو بن سلمہ الجرمي رضی الله عنه دی ورکوټه او د خپل قوم له امامتي کوله. ځکه د په قوم کې دی دنه چې څوک چاله ډېر قرآن نه ورتلو نو دی ورکه ماشوم یا د شپږ کالو دی یا د 2 کالو دی. نو د الله پیغمبر صلی الله علیه وسلم د خپل قوم امام جوړ کو او په هغه زمانه کې د کپړو ډېره زیاته کمی و. نو یو پیرز سجدې له لاړه ما د خپل قصه کوي او نو زما به عورت ښکاره شوی نو کپړې مې برابر نه وي. نو د یو زنانه تېرېدله نو زه یې ولیدلم نو د خپل دغه ته وویې چې د خپل قوم ته چې غطو عنا استقارئکم د خپل قاری او د خپل امام دا کوناټیم زمونږ نه پټ کړئ. مطلب دا دی چې تاسو له په شریکه باندې څه کپړې خو ورلوالی که نه وایي دې قوم ما له په شریکه باندې بیا کپړې واخېستې فاشتروا لي ثوبا جديدا فما فرحت بشيء بعد الاسلام فرح بهذا الثوب. په دې کپړې چې څومره خوشحاله وم نو دومره زه په بل څه باندې چې ته نه وم خوشحاله شوی. نو دغه روایت نه معلومیږي چې کله یو ماشوم دی او نور څوک داسې نشته چې ښه قرآن وایي نو دا که کور کې زنانو له امامتي وکړي انشاءالله دا به جایز